بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ستاسو رور ستاسو مرګری جمالی صاحب پی سی سی ستاسو سره په فیسبوک باندې ما ډيري ویډیو ساس کړل چې تاسو دینه ارننګ څنګه کولای شئ سر مرګری دا وای چې منګه په پښتو کې پویا کا نو تاسو ټول پښتانرونه چا سره چې دا موبایلی د کی ډیټای اکثر فیسبوک فری نو هغه د فیسبوک ته پیسې ګټلې شي دا ویډیو تاسو پوره وګورئ نو تاسو ته به ټول طریقه وخه مدا الف نه والی یي پوری چې تاسو دینه څنګه پیسې ګټلې شي او پریکټیکلی تدر وخه ما سیدا بل تاسو ته دا درخواست ته چې تاسو لاړ شئ فیسبوک پیج لایک کړئ او تاسو لاړ شئ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ کوم ویډیو چې تاسو تخکاره شي دا فائدہ را اكو بکو سرسنده کو سمې چلی گیغه ویډیو غانی خو مقصدی ویډیو غانی یو سو کسانو ګورو بس خبره ختمه تر دې مطلب دی چې سو کسان دغه نه فائدو چتای د فیسبوک دا میشن ما سٹارټ کړی چې یو لاک کسان مزه تیارو ما چې فیسبوک ته د میشت کم اس کم 50000 روپۍ ګټلې شي کاغه ټول پښتانه نو ډیره خره ډبل ګټه ده نو دا ویډیو که تاسو ته فائدې ښکاره شو نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ صحیح ده تر ټولو سم موبایل کې فیسبوک شته ټولو سره ډیټا شته تاسو نه زیاتی یو سیزون نه دی پکار تاسو به په موبایل کې ځان نساس کوي فیسبوک فیج یو پیج بساس کوي او هغه پیج باندې به تاسو ویډیوګانې ورکوئ په هغه پیج باندې به تاسو پوسټونه ورکوئ چې په هغه پیج باندې تاسو فالوورز راشي صحیح ده تاسو خپل فیسبوک کلاو کوي او دلته تاسو پیج ستر راشي صحیح ده اولنۍ بټن د کریئټ کریئټ به وخی ګیټ سټارټډ با کلیک کړئ پیج د نوم ورکړئ زه نوم ورکوم رومان خان صاحب نیکسټ کړئ کیټګری به کوم ورکوئ زه درې کیټګریز کم ځای کې چې تاسو کار کوئ هغه کیټګری پکې تلاش کړئ هغه ورکړئ درې کیټګریز ما ورکړو نیکسټ باندې کلیک کوم صحیح ده اغه وای تاسو اډریس اټ کوي زم دې ټیم کې اټ کول نه غواړم نیکسټ کوي تاسو ویب سټ دشتا زم ویب سټ په نشته نیکسټ کې کلیک کوي او ډن وخی تاسو د فیسبوک پیج تاسو به پروفایل پکچر پکې اټ کوي کور فوټو پکې اټ کوي اډریس وغیرہ سټ کول غواړي اټ کولې شي بسم الله تاسو ریډی شوي کار کول تا فالوور چې کله راشي نو په دې کې به یو کرایټیریا دا درې سیزونه دي چې کله دا پوره شي نو به دا پیج تاسو له پیسې ګټي صحیح ده نمبر ایک سیز دی چې 10000 فالوور به 10000 کس فالوور تاسو یې په پیج باندې نو ته پیسې ګټلې شي دا کرایټیریا نمبر اول نه دی دویم کرایټیریا دا را چې تاسو ویډیوګانې ټوټل په ټوټل ټول ویډیوګانې چې 13 شپې ته ورځو کې 6 لک منټ کتلې شي دریم کرایټیریا دا را چې تاسو ویډیوګا په چینل بانی پنځه ویډیو غانی صحیح ده تاسو به ګوګل کولاو کوي په دې کې تاسو ولي کوي فیسبوک کریئټر سټوډیو کریئټر سټوډیو باندې کلیک کوي دا سو ګورې ما سل تشپاک پیجز دي صحیح ده وځ تاسو چک کوي دا هغه پیجونه دي کم چې نه دي مانیټایز شوی وس مانیټایزیشن دلته کم دی کم منځ پیسې ګټلې کیږي تاسو دلته راکوشي دا مانیټایزیشن دی صحیح ده د کی راځي تاسو پیج الیجیبلیټی دا وساغه پیج د کم چې موږ ساس کې صحیح ده موږ چې دا پیج ګورو نو په دې کې رومان خان صاحب کې موږ انسټیم 8 چې کم دی په دې باندې به موږ پیسې ګټو نو د کی کرایټیریا ستدا د کی دا کرایټیریا ګورې زه په کلیک کوم دا پالیسی ایشوز ورکي اولنۍ وای چې تاسو پارټنر مانیټایزیشن پالیسیز نه کوي تاسو ته ماویل چې اډمن به بار نه والی او طریقه مې ته مخکې ویډیو کې خو دا چاغه وشي دا اولنۍ خبره ختمه شي دویمه خبره تاسو فالوورز 10000 په کار دي هغه موږ نه د میټ کړي ځکه دا نکي ګدریمه چې 60 ورځو کې 6 لک منټ تاسو ویډیوز کتلې شي نه دي کتلې شي دي ته وګورئ تاسو 15 اکټیو ویډیوز یې هغه نشته دلته وګورئ وځم هغه پیج لرازو کوم چې الډی مانیټایز شوی جمالی صاحب پی سی سی الډی مانیټایز شوی تاسو ګوري وی پیج الیجیبلیټی باندې کلیک کوم انسټیمیټس الډی اکټیو دی وی ویو ټول ټول وګورا واچو په ویډیو غانی دا بالکل ریډی دی وځ ډیر مګر دا کوېشن کوي چې کله زما پی چینل پیج مانیټایز شي نو زه به څنګه مانیټایز کوم نو هغه دا طریقه را چې کله به تور شي دلته
دلته تور شي دا ټول کرایټیریا به الریډی تا پوره کړی نو بیا بدلته یو ټیپ کولای شي چې اپلای پرمننټایزیشن هغه باندې به کلیک وکي او به به مونټایز کوي صحیح ده خو بیا چې کله تاسو مونټایز کوي صحیح ده نو پیج اډمن ممبر نه اخیستی په هغه هم دویمه آی ډی سازه کړی به په خپل په وی پی این باندې چلوي صحیح ده بل د هغه ډیټیل به تاسو د هغه آی ډی دا هغه موبایل نمبر د هغه ایڈریس به تاسو دا هغه بینک ډیټیل دا ډیټیل چې پکې واچوي او اپلای وکړي نو سبا پورې به تاسو پیج مونټایز شوي دا وګورئ دا زما هغه ویډیوز دي زه لارم پبلش کې او پبلش کې ویډیوز تا دا زما هغه ویډیوز دي کوم چې 8 چلیږي دا وګورئ دی باندې 8 چلیږي تا چې نوی ویډیو اپلوډ کوي نو په دې طریقه به اپلوډ کوي کریئیټ نیو باندې به کلیک کړئ اپلوډ ویډیو به وخی پارس کدا ویډیوز اپلوډ کوم په دې باندې مزه کلیک کوم دا و چې دلته سوچ کوي دلته به تاسو چې اردو سلیکټ کوي په دې ځای کې نو اقا لینگویج به تاسو په ټایټل او ډیسکریپشن کې ورکوي اردو سلیکټ اردو به ورکوي خو زه ټول تداویم که تاسو سلیکټ وای دلته انګلیش سلیکټ کوي دلته انګلیش ولیکي ګورئ ما دلته انګلیش سلیکټ کړ نو ټایټل مې انګلیش کې ورک او ډیسکریپشن مې انګلیش کې ورک کچر ته تاسو دا ټایټل په اردو سلیکټ کړه او ټایټل انګلیش کو نه مونټایز کیږي پیسې باندې ګټي که دلته اردو سلیکټ او دلته انګلیش کې ورک نه مونټایز کیږي ټایټل ډیسکریپشن او دا لینګویج دا بدري وړه یو وینو الب مونټایز کیږي صحیح ده او د دې نه علاوه تاسو دلته تمنیل هم چینج کولای شئ تمنیل ورته لګولې شي چې کوم تاسو غواړي د ایمیج رو چات کوي په دې باندې تاسو چې کوم دی انسټیمیټس اتوماتیک پلیسمنت دا پیسې ګټل دي نه دا اتوماتیک پری دی په خپل به چلیږي صحیح ده کیپشن زو میټ کولې شي یعنی زما ویډیو په پښتو کې د نو په انګلیش کې به ترانسلیټ کوي اردو کې د انګلیش کې هم نور لینګویج کې به ترانسلیټ کوي دا راغی د پاره دا کله چې دا ویډیو ټول تاسو اپلوډ شي دلته وست دومره وشو دا چې ټول اپلوډ شي نو دا سبمیټ فار ریویو بټن به تاسو ووخی نو بیا به ستاسو ډایرکټ مو نیکسټ ته مځئ سبمیټ فار ریویو وخی چې دا ریویو شي هلته لاړ شي چې هغوی چیک کړي چې آیا ته پرې پیسې ګټلی شي که نه که څه مسله وي نو چې هغه چینجز پکې وکړي ښه دا چې کله اپلوډ شي هلته سبمیټ فار ریویو وامه سبمیټ فار ریویو ویډیو سبمیټ شوله اپلوډ شوله اوس به تاسو راشي نوټیفیکیشنس ته دې ته وګورئ ریکمنډیشنس ته به راشو دې ته وګورئ دې باندې ما دا تمنیل وخې جوغه وي ما ته یو ایشو نشته ستاسو ویډیو کې تاسو په پیسې ګټلی شئ بیا بل ته پوسټ ویډیو باندې کلیک وکړئ صحیح ده دغه ویډیو ده بیا به تاسو په پوسټ کلیک وکړئ دا به تل څه کولاو شي یو سټیپ پکې پاتې شو خو دا ویډیو آلریډي پبلش کړې ما نو ما ته هغه سټیپ نه راځي تا ته به یو لیست کولاو کی کله به چې نیکسټ وي یو لیست به کولاو کی چې سینسیټیو ډیټا خو نه دا مسله خو پکې نشته ان جیز او ورنس خو نه خي لیست په اخره کې به نو وي چې نو وي ډایرکټ به مونټایز شي نیکسټ به وي او به تاسو خو خره کې پبلش کوي پبلش وکړي او چې پاب څنګه سیو کوي تاسو ویډیو به پبلش شي په پیج به راشي او تاسو به پیسې ګټئ وډیر کسانو چې 10000 فالوورز به څنګه راځي 10000 فالوورز به راشي خو تاسو به شپږ نه والا اته میاشتې محنت کوئ شپږ اته میاشتې چې محنت وکړي 50000 میاشتې ګټئ نو ښه نه ده کم از کم د الله ولیانو شپاړس کاله سبقونه ووایي او بیا د شلو دېرش زرو نو کرو پسې منډې واخئ زه تاسو ته چې کومې خبرې هم که یقین مې نه راځي نو را به شي صحیح ده بل تاسو دا سوچ کوئ چې 6 لک منټ به دا څنګه کتلی کېږي یوه ویډیو چې اوچاته شوله نو 6 لک خو پرېږده 60 لک منټ به کتلی شوي بروسه وکئ یقین وکئ راځئ زما سره ګټه وکئ صحیح ده اوس دا خبرې زه تاسو ته کومه چې فیسبوک نه په پاکستان کې تاسو ارننګ کولی شئ نو زما په خیال زما د ویډیوز نه مخکې چا دا خبره هم نه کړي تاسو پاکستان کې د فیسبوک نه پیسې ګټلی شئ پاکستان کې مونټایزیشن بند دی مونټایزیشن څه ته وایي مونټایزیشن دې ته وایي چې پیسې ګټل صحیح ده تاسو چې فیسبوک پیج مونټایز کوي نو هغې باندې چې کله تاسو بیا ویډیو خېجوئ په ویډیو باندې به ایډس چلیږي هغه ایډس چې کوم دی هغه اپنی فیسبوک له پیسې ورکوي فیسبوک به څه په خپله اخلي څه به تاسو له درکوي همدغه ستاسو ګټه ده چې ستاسو په ویډیو باندې به ایډس چلیږي صحیح ده پاکستان کې دې نه پیسې ګټل په دې باندې ما پوره ریسرچ او تحقیق کړی دی تاسو که وګورئ نو د ای سی سی ای پی 3 بزنس انالیسس پیپر ما ریکارډ وخت کې وو ورځې سټډي کړې وو شو ورځې او هغه ما پاس کړې دي صحیح ده همدغه عمره وخت زمانه فیسبوک واغیسته په دې ما ریسرچ وکړي چې پاکستان کې به څنګه غټي تاسو ته فری ملاويږي
یو خبره به ضروری ده کله چې تاسو د درې وړ کرایټیریا پوره شي نو بیا پاکستان کې مونټایزیشن باندې نو څنګه به ګټي داغه طریقه لا تاسو بیا د فیسبوک کم کس چې فیسبوک پیج ترلی هغه ته اډمن وای تاسو په دې کې اډمن اډ کول هم شي تاسو دینه اډمن لر کول هم شي په دوه درې قسم پیج چلول شي په شل قسم چلول شي په یو قسم چلول شي ها اډمن به تاسو بیا دې کار وکړي چې د سعودي عرب کې دوبۍ کې په یو کې کې بار کې تاسو کزنی مرګري په لکونو خلک بار دي هغه کې به یو مرګري اډمن والی او هغه به تاسو دا پیج کې اډمنی او خپل هغه ته به اوه چې مال یو بل ایډیم دغل ته سازه کا هغه ایډی بم اډمینی بیا به ته د اغ ایډی نه د ته ویډیوګانې خېږي صحیح ده طریقه باندې پیږئ سټپ بای سټپ زه انشاءالله په پویا بشئ بیا چې تاسو کومه ویډیو خېجوئ دلته نه نو هغه به د اغ ایډی نه شو کیږي کوم چې د هغه سره ده او فیسبوک پیج به تاسو له تاسو به د پیسې ګټلی شئ دا د بنیادی خبرې ځان سه یاد وساتئ زما په کومه خبره تاسو پویا نه شوئ واپس یې ریفیلډ کوئ ځان سه په کاغذ ولیکئ لږه شان خواري وکئ صحیح ده اوس ډېر کسان وایي چې پیسې به چا له ورکوئ پیسې به هغه کسان له ورکوئ کوم چې کریئیټر دي خپلې ویډیوګانې سازئ صحیح ده بعضې کسان وایي چې نه دا کار خو ګران دی ما اجازه ورکړې زما ویډیوګانې ډاونلوډ کوئ او هغه پرې وراچوئ تاسو دا درې کرایټیریا پوره کوئ فالوورس پوره کوئ بیا هغې نه اوخوا چې کم دی واچ ټایم به هغه ویډیوګانو کاونټ کیږي کم چې نان کاپی رایټ وي کاپی رایټ هغه وایي چې بل چا ویډیو دي کاپی رایټ دي او تیرو چتیا ډاونلوډ کیا وراچې داسې نه کیږي هغه ویډیوګانې به تر ډاونلوډ کې کوم چې نان کاپی رایټ وي او هغې باندې تاسو ته کاپی رایټ کلیم نه راځي صحیح ده هغې ته وایي نان کاپی رایټ نان کاپی رایټ ویډیوز به تاسو خېجوئ زما ویډیوګانې چې خېجوئ زه کلیم در کوم نو ورسره په منځ کې تاسو خپلې ویډیوګانې هم خېجوئ چې تاسو هم خلکو پیژني که نه تاسو هم مخکې شئ تاسو څه زده دی خلکو ته وښایئ څه وښایئ څه چې ستاسو زده دي زمینداره وښایئ اختکټ کول وښایئ ډاکټري وښایئ انجینیرتوب وښایئ وکالت وښایئ څه خو به درځي که نه سچ سازوي هغه وخای تاسو راشه د فیسبوک پیج ته عزت بدر الله درکی دولت به الله درکی شهرت به الله درکی خو په نیت د خدمت برازي ډیره ساده طریقه وا زه به کوشش کوم چې نور ویډیوګان به ساز کوم مرګرو سه شیر کړئ په کومه خبره چې پوی نه شوي لکشن واپس واوري ځان څه ولیکئ ان شاء الله تاسو ته بغټه فایده وکي ویډیو کته مننه الله حافظ